ما چې تاسو د اوړان دی د حدیث مبارک یو ټوکړه یو حصہ ذکر کړه. دا حدیث مبارک اوږد حدیث ته مسلم شریف کې دا حدیث مبارک ذکر دی. په دې حدیث کې د اسلام اخلاقی تعلیمات او آفاقی هدایات ذکر کړي شوی دي. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه دا هغه روایت ته هغه فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل من نفس عن مؤمن قربة من قرب الدنيا ويكم كسي من نفس عن مؤمن سوقجي لريكي ديو مؤمننا قربة من قرب الدنيا يو سختي یو تنگی یو غم د دنیا د سختو او د غمونو نه نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامه نو الله تعالی با د قیامت پر ځاغنه سختی او تنگی لري کی. د حدیث شریف په یو جمله کې دا خبر ذکر کړی شو چې چا دو یو مسلمان نه د دنیا یو سختی د دنیا یو تنگی د دنیا یو تکلیف یو غم اغه تینا لری کو اغه کو سره مدد وکړو اغه پریشانی ولا ختم کړلا نو الله تعالی با دا انسان لرا د قیامت پر چې کوم لوی غمونه دی لوی سختی دی لوی تنگی دی دا غینه به الله تعالی دته نجات ورکړي. محدثین لکلی دی دا کم حدیث مبارک زتا است ذکر کوما د دې خلاصه دا ده چې مخلوق سره خو دا خپل ځان سره د خو کولو سبب او ذریعہ ده. مخلوق سره نیکی کول مخلوق سره خیګړه کول دا د خپل ځان سره خیګړه کول دی. دې خلاصه ده دغه مضمون قران کریم کې بیان دی. الله پاک فرمای ان احسنتم کثرت تاسو نیکی کوي احسنتم لانفسکم نیکی کوي تاسو د فاره د خپل فائدې ک تاسو د الله عبادت او بندگی کوي د دې فائدم تاسو ته دا او ک تاسو د الله مخلوق سره احسان او نیکی کوي خیګړه کوي د دې فائدہ هم د انسان ته دا. و ان اساتم فلها او ک تاسو ګناه کوي تاسو نا فرمانی کوي نو د دې وباله مون پتا سو باندې دي. لہذا کوم حدیث مبارک دلته ذکر کی داغه خلاصه دا شوللا چې مخلوق سره حق اول دا خپل ځان سره حق اول دي. لکه یو ټکړه د حدیث مبارک مونږ ذکر کړه چې نبی له سلام دا فرمایل چې چا د یو مؤمن نه د یو مسلمان نه د دنیا د سختو او د تنګونو یو سختی لري کړلا هغه پریشانی او لا ختم کړلا الله تعالی به د دې په عوض او بدل کې د دغه انسان نه چې دنیا کې د یو مسلمان غم او تکلیف او تنګی لري کړلا الله تعالی به د قیامت پر ورځ د اخرت د تکلیفونو او د تنګونو به الله پاک دې اخلاص کړي. دویمه ټکړه د حدیث مبارک دا ذکر شوللا ومن يسر على موسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة چاچی پیو مسلمان باندی اسانتے وکلالا چاچی یو تنگدست مسلمان باندی اسانتے وکلالا يسر الله عليه في الدنيا والآخرة اسانتے براولی اللہ تعالی پا دی انسان باندی دنیا و خیرت کی تا یو دنیا کی یو انسان باندی چگه تنگدستو اگه پریشان حال و اگه بالی دا اسانتے را وستلا تاو سر مددو کو تاو سری کومکو کو اللہ تعالی با دی قیمت پا غلوی و رز بانی پتا بانی اسانتے را ولی او دنیا کی با ام داغی بدلا اللہ پاک تعالی در کی او دنیا کی با ام اللہ پاک پتا بانی اسانتے را ولی. دارنگی دا حدیث مبارک دریم جمله دادا ومن ستر مسلمن ستره الله فی الدنیا والآخرة چاچی پیو مسلمان بانی پردوا چولا اللہ تعالی و پدی انسان بانی دنیا و خیرت کی پردوا چی. نگورا
په بل باندې پرده اچول د خپل ځان باندې پرده اچول شو بل تا سانتیا ورکول د خپل ځان باندې سانتیا راوستا بل تنګینا خلاصول هغه تنګیل رکول ته د ځان نه تنګیل رکو په ځان باندې سانتیا راوستل نو درې مضمون حدیث کې دا بیان شو چې چا په مسلمان باندې پرده واچول الله جل شانه به د قیامت پرز په انسان باندې پرده واچي لہذا یو مسلمان په داسې حالت کې تاو کتو هغه باندې پرده واچو الله پاک بتا باندې د قیامت په غلو یو ورځ باندې پرده واچي الله بارک د الله جل شانه په نومونو کې راځي ستار العیوب الله جل شانه پردی چون کې ذات ته په عیبونو باندې پردی چي ولیک زمنګ استادو موږ تاسو سره په ګناهونو باندې ګندیو او څومره ګناهونه هم کړی دي لیکن الله پاک زمونږ استادو ګناهونه باندې پردی چولې دي که زمونږ ګناهونه دي خلکو ته راخکار شول زمونږ ګناهونه دي خلکو ته هر ګناه زمونږ واضح او ښکار شول لا موږ بداسي اوچت استرګې دي معاشره کې ژوند تیر نکو موږ ډیر ګناهونه کړی دي او الله پاک موږ باندې پردی اچي الله پاک موږ چاته رسوا کوي او شرمنده کوي نو مخکینو متونو کې بعض روایاتو کې راځي چې چا به ګناه وکړل سحر به ته په دروازه باندې لیکلې شي چې د انسان بیګا دا ګناه کړی ده رسم لوی د شرمندګۍ خبره وه لیکن که انسان هر څومره ګناهګار دی الله په دنیا کې پردار چولی او بعض روایتونو کې داسې دي وي د قیامت په ورځ به الله پاک یو بنده ځان ته رانږدې کړي دومره به یې رانږدې کړي د هغې نه علما تعبیر کوي لکه څنګه چې دنیا کې څوک چاته په غوږ کې خبره کوي چې ته رانږدې شي او خبره درته کومه او بیا به ورته ګناهونه وریاد کړي بنده دنیا کې دا ګناه هم کړی وه دا ګناه دې هم کړی وه دا دې هم کړی وه د انسان خو انکار نه شي کولی دی به د ټولو ګناهونو اعتراف وکړي یا الله دا ګناه مې هم کړی دا مې هم کړی دا مې هم کړی الله به ورته داسې نه وایي چې دا دې ولې کړی ده ولې که چاته یې ویل چې دا دې ولې کړی بس دا هلاک شو بیا ورته الله پاک وفرمایي زما بنده دنیا کې مې هم ستا په ګناهونو باندې پرده اچولې ده زه نن هم ستا په ګناهونو زه پرده اچوم او زه جنت ته داخل شه اوس دا د چا باره کې د الله جل جلاله داسې ښکلی فیصله به کېږي لہذا د پیغمبر علیه السلام دا خپل روایت موږ تاسو ته دا پیغام راکړي چې چا په یو مسلمان باندې پرده واچول الله پاک به په قیامت پورز باندې پرده واچي دا د حدیث مبارک درې مضمون شو سلورم مضمون د حدیث مبارک بیانیږي والله فی عون العبد ما کان العبد عن فی عون اخیه والله الله تعالی فی عون العبد په مدد د بنده کی ما کان العبد فی عون اخیه صبر چې بنده د خپل مسلمان ورور په مدد کې لګیوي تکله مسلمان سره مدد کې هغه سره خېګړه کې چې څوک پورې ته د مسلمان په مدد کې لګي مسلمان سره نیکه او خېګړه کې لګي تر هغه وخت پورې د الله تعالی مدد د تاسو سره شامل حالي یو مسلمان سره مدد کول هغه سره نیکی کول بغیر د سلالچنا بغیر د سبدلینا چې دا د الله بنده او مال به الله په دې باندې آخرت کې اجر راکړي دا چې ته د مسلمان سره تر څو پورې د هغه مدد کې لګي دقه د الله پاک مدد په دا وخت کې تاسو سره شامل حالي او چې کله ته د مسلمان مدد پرې دي دقه دې کې د الله پاک مدد مغه بیا تا نه کړ شي نسلورم مضمون دا بیان شو چې الله تعالی په مدد د خپل بنده کې څو پورې چې بنده د خپل مسلمان ورور په مدد کې لګي پنځم نمبر مضمون دا بیانیږي ومن سلک طریقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طریقا الى الجنه پنځم مضمون دا بیانیږي ومن سلک طریقا سوق چلاړو په یو لار باندې يلتمس فيه علما تلاش کو طلب کوي په دې کې علم لرا سهل الله له به طریقا الى الجنه الله جل جلاله د انسان ته د جنت لار اسانه کی د جنت لار به ته الله تعالی اسانه کی علما فرمای چې سو پورې انسان د علم په طلب کې دی د دین په یو لار کې د دې لپاره روان دي چې زه د الله دین د کوم علم حاصل کما او دا د علم حصول د دې چې د علم په دې لار باندې روان دي د دې په برکت الله پاک دې طالب جان ته د علم طلب کوونکي ته د جنت لار او ته الله تعالی اساني د علم مختلف طریقې دي یو هغه علم دی چې کم اصطلاحي مدارسو کې طالبان زده کوي هغه اول مصداق د دې هغه طالب علمان دي لیکن د دې مصداق هغه خلقم دي
چغوی جمعات ترازی او پدی نیت باندې رازی چیر زب د دین یو مسله از دکمه د دین یو خبره به از دکمه ردی چم د کور روان دی د په طلب د دین کرا روان دی هر مسلمان لره پکار دی خصوصا بیا د جمعې پور باندې موږ ګور اکثر مسلمانان په خوارو ځان خود به لره ورسی نو خیر دی دا دومره فضایل چې راغلی دي د جمعې د ورځې د وخت د راتللو څومره لوی لوی فضایل دي او بیا د دین یو خبره یو مسله از دکول دا څومره لوی خبره ده نور خواسم زمونږ ټول اوقات هغه د دنیا د ګټلو او د دنیا د غمونو د پاره دي کم از کم یو د جمعې ورځ چې انسان د دې اهتمام وکړي د وخت جمعه ته لاړ شي د پیغمبر علیه السلام یو حدیث مبارک به ووري د الله د قرآن د یو ترجمه به ووري ته په دې نیت د کور نه د وخت راځه چې د دین یو مسله به زده کړم او به چې کینې نو اسې به طلبه مکینه چته یو خبره چتا کی طلبی چا مانند یو نو خبر از دک مخ کی زما علم کی نو ما یو نو خبر از دک دا سن چ راشد تل اکثر کسان ناستی خبر ختم شی به سبا ما خبر دبل چانوری یری پلان کی استاد اسی ویل امون دل تا پکرات مرا ټکڑی خو اکثر مون دل تو دی خبر نی اوری دی به پلان کی مفتی سید سی ورډنگری مفتی سید سی نو خدا په سونو دل تا کړه خو چته مون تقوا نه کیږي او توجه نه نه به تا غن آشنا لگی نو هر کله چې دین خبره ته انسان کینی په طلب باندې کینی طلب چې خبر از دکم چې پنه د طلب ناس الله ود تذکرم نصیب کی او چا کی چې طلبی الله غطا هدایت ور نصیب کی پاغا خبر هغه تزین کی کینی غیبان د عمل توفیق ورته نصیب کی په پنځم مضمون دا بیان شو چې څوک په یودا سے لار باندې لاړې چې دا مقصد علم ز دکولو دین ز دکولو دین انسان ته الله د جنت لار آسان کی شپغم نمبر مضمون دا بیان کی د حدیث مبارک کی و مجتمع قوم فی بیت من بیوت الله نجم کی یو قوم په یو کور کې د کورونو د الله نه دا جمعات هم د الله په کورونو کې یو کور دی و یو قوم په دی په جمعات کې یا مدرسه کې یا په یو کور کې نجم کی یو خلک په کورونو د کورونو یو کور نه نجم کی خلک مداوی مقصد سي یتلون کتاب الله چغوی د الله کتاب لولي و یتدارسونه بینهم او د دې درس کې یو بل تخی په خپل میس کې نو دا که په مدرسه کې دا ترتیبی کدا په جمعات کې کدا په کور کې چې مختلف کورونو نه مختلف قومونو نه خلق را جمع شوی او د الله کتاب ته ناستی د الله کتاب هغه په ناظره باندې ویل یا په ترجمه باندې ویل یا د هغه خبره کې دا او چې کوم خبره کې دام د الله د کتاب او د الله د نبی د سنت او خبره ده نو د مختلف قومونو نه چې کسان را جمع شي په یو کور کې د الله د کورونو نه او د سده پاره یتلون کتاب الله چې د الله کتاب اولولي و یتدارسونه بینهم او د دې خپل میاس کې درس وکي یوه وی بلی تیز دکی نو د دې انعام څه دی الا نزلت علیهم سکینه مگر نازلی الله تعالی پر خلق باندې سکینه د الله سکینه خاص اطمینان قلبی او سکون قلبی او دانګه د الله خصوصی رحمت په داسې خلق باندې نازلیږي ملائک د دې خلقو نه ګیرا چې پسې وی کنه وغشیتهم الرحمت دم رحمت په نازلیږي چې رحمت دوی لره پټ کی پټې دوی لره رحمت د الله رحمت په داسې خلق باندې مکمل احاطه کی او وحفتهم الملائکه او ملائک نه ګیرا واچي مکمل د داسې مجلس ته چې کوم ځای کې د الله او د الله د نبی خبره کی ملائک د داسې مجلس ته ګیرا واچي ګیر چا پیره ته توشي او سکی یو د بل لپاسه هغه تر دې چې اسمانه پوری ورسی او به بل روایت کړي چې الته ته الله پاک ته پوس کړي چې د کم ځای نه راغلی دا ملائک په دې ملائکو کې یو ډله ده یو جماعت ته هغه صرف د دې لپاره دی دنیا کې ګرځي چې کم ځای کې د دین مجلس لګېدلې د الله او د الله د رسول خبره کی چې هغه مجلس هغه الته حاضر شو دا غنه ګر چا پیره ګیر واچي به ته الله سره د علم ته پوس کړي چې کم ځای نه رالی دوی پلان کیږي کې الله ستاسو د دین خبره کیدلل او خلق را جمع شو د مختلف قومونو د مختلف کورونو او ستاسو د دین خبره اوریدلل به ته الله ته پوس کړي چې سوی غختل وی الله جنت غختو جنت دې دل او کنه ویل دل خو نه دي بغیر دې دل غختو کړي دل وینو بیا ویخ به ډیر زیات ډیر زیات سوال به نور مزید کو ډیر زیات مبالغه به کولل او به ورته چې پناه ده سنه وخت یو پناه ده جهنم نه وختره جهنم مې لیدلې وینې لیدلې خو نه ده وی کلی دلې وی به به ته نور هم ډېر ده پناه وختره به الله پاک د ملائک گواکی ملائک تاسو گواشه چې دا کوم خل دل تر جمع شو زما د دین خبره اورېدل له دوی له جنت ورکو د جهنم نه ته پناه ور نصیب کړل الله بیا یو ملک د ملائک نه الله ته وی پدې کو یو کس داسو چې د دین دی مجلس لا نه راغله دا مقصد د دین نه خبره اورېدل نو
دی مجلس کې چا سره کار وغته ناس تو غیر راغلو وی الله پاک ته فرمای چې دا داسې مجلس ته لا یشقا جلیسهم چې دوی سره اسم سوکینه غم نه بدبخت کی دا کستمه به کې اون بخنه کړی دا جنت مل ورکړو جهنم نه پناه ورکړی دا سلور انعام فدی باندې ذکر کی چې کمزې کې دا الله په کورونو کې دا الله د کورونو په یو کور کې سخل کرا جمعي دا الله کتاب لولي دا غي درس کوي نور از دکې پدا سخل کو سکینه نازلېږي رحمت پټي او د دینه ملایکه چا په رګي راچي او بل سلور من عامدان دي وذكرهم الله في من عنده او ذکر کوي د دې الله پاک دا هغه چا په خوا کې چې الله په خوا کې کوم خلق دي چې کوم مخلوق د الله سره دي الله دا غوي په وړاندې د دې خلقو تذکره کوي الله سره سوق دي ملایک دي الله ملایکو ته وي چې زما په پلان کې ځای کې پلان کې کلی کې پلان کې جمعات په کې مدرسه کې پلان کې کور کې زما بندګان نه مشهور او ما یادې زما کتاب یادې زما د نبی ارشادات یادې نو الله پاک دغه خلقو باقاعده نمونه هغه ملایکو ته غستل کې چې الله جل شانو په خوا کې د الله په نیز دي هغه یې تر دې خلقو تذکره کې د دې وجنه علما فرمایي قران مجید کې دغه مضمون دی چې الله فرمایي فذكروني اذكركم تاسو ما یادوي زه به تاسو یادوم چې ته چې ما دې الله یاد کی او ملایکو اعلی کې د پرشتو په ډله کې زمانو یاد شي بس ته د الله ذکر کوا د الله کتاب ته کې نه د الله د دین خبره ته کې نه الله بس ته ذکر د ملایکو په ډله کې کوي او اخیری نمبر خدای حدیث کې چې کوم مضمون بیان شو ومن بت ابه عمله لم یسرع به نسبه ومن بت او غسوک چیرست کی به غلر عمله عمل دد لم یسرع به نسبه مخک بن کې دلر نسب دد رواه مسلمون دا د مسلم شریف روایت ته د دې حدیث مبارک روایت امام مسلم رحمت الله علیه کړی اخیری جمله دا ذکر شولا چې څوک د خپل عمل د وجه نرسته پاتې شو ګورې نسب مخک نشي بوتلل په دې کار نه کی چې انسان نموز کې نه روزنی سي او نه د ګناهونو ځان ستې وي خیر زما پلا ډېر خسړیو او نیکه می چکم دې لوی د الله ولا انسانو او نه می ډېر بزرګ ته را شوی دا نه په دې کار نه کی چې خپل عمل نه وکړي او په نسبونو باندې کار نه کی چې ته په نسب پته می زما ډېر شریف نسب دې زما په خاندان کې داس داس خلک ډېر شوی دي يهوديانو هم ویل چې زمنګ په بني اسرائيل کې الله ډېر پیغمبران لګري دي او موږ د هغه اولاد یو موږ له الله خامخا جنت راکې جنت په بل چاله نه ورګي نه په دې کار نه کی عبدالرحمن وایو شیر کې وایي وی کومه ناوی چې په خپل خیستنی څوک به سکه اندی خایس د مور اونیا چې خپل حسن نشته چې دې نه اړه رضا خیستنو پنه باندې سکی او مور دې ته خیستو نه دې خبره کو چې دې سہالت دی د قرنګ ته مو زمانی کړي زبر تیر شوی دی زما خپل ډیر غټ عالم تیر شوی نه خپل وای جستا څنګه چللی ته په کم حساب کتاب باندې روانه استا سمره په دین باندې عمل له سمره د ګناهونو نه ځان ساتي نبی رسول الله فرمایل چې من بت به عمله لم یسرع به نسبه سوچ د عمل وجنه روز صفات شو وای نسب په مخ کې باندې نشي بوتللې د ډېرې نمونه هغه موجود دي نوح علیہ السلام سمره جلیل القدر پیغمبر دی د الله کنعان زوی هغه ته د پلار نسب ولا فائدہ ورنکړه د لوط علیہ السلام بیبی خزا د پیغمبر بیبی دا لیکن دا لوط علیہ السلام بیبی کېدو ولا نجات ورنکو د ابراهیم علیہ السلام پلار آزر ابراهیم علیہ السلام سمره لوی شخصیت ته لیکن پلار ته د ابراهیم علیہ السلام د وجنا هغه نجات ملوونه شو بل طرف ته فرعون ته وګوره فرعون دا غټ کافر تیر شه چیزان ته دو خدای د خدای دا وای کړو د سدا وای کړو چې د خدای نه موذ بالله غټ خدای زېما د الله نه لوی دا وای کړو چې انا ربکم الاعلى لیکن دا خزر آسیه بیبی اغا چې دیندار او نیکو نو خاونه سمره لوی بدبخت او ذلیل دی لیکن هغه بیبی الله کوم مکمل قران مجید کې دا هغه بیبی ذکر کړی دی هغه بیبی ذکر الله په قران کې کړی دی قران مجید کې الله فرمایي چې ومرات فرعون د فرعون خزانه ده هغه الله جل شانو باندې مضبوط ایمان نه وړیو او داسې کور کې چې فرعون لړ دې تکلیفونه ور کړیو او پته ولګیدله چې تش په نسب باندې او تش په دیندارې د نیکو د پلار په دی باندې کار نکی خپل عمل دلار عمل نیک عمل بکی تیارې بکی د الله نه بېریږي او بیا رستو کو الله د مرتبه درکې
نو شفاعت شته شفاعت نسو کې انکار نشي کولې شفاعت د قران نه ثابت ته د حدیث نه ثابت ته خدای دا مانره شفاعت چې یو منځ نه کوما او جننی سما زکات نه ور کوما حج نه کوما ذکر نه کوما تلاوت نه کوما هر ګنا کوما سود کوما غلا کوما شراب سکما زنا هر ګنا ملوي او زماني کړي غټ بزرګ وو دا به شفاعت کوي دا درته چا ویلي دي دا دا د شریعت قانون او مزاج دا نه دي لہذا حدیث مبارک کې دغه مضمون بیان شو زمونږ استاد سود خولي پیغمبر لور چغه د نبی علیہ السلام د زړه ټوکړه او لختي جگر او خاتون جنت او د ټول جنت د خود سردار فاطمه الزهرا نبی علیہ السلام او زهرا ویل بعد خل زهرا وی زهرا غلط ته زهرا زهرا د ګل غټه ته وي نو دغه د نبی علیہ السلام لور چې ودا ډیره زیته حیاناک عبادت گزار ډیره زیته نیک بیبی ته رښوی دا او اس نبی علیہ السلام نو ویل چې فاطمه تو سیده نساء اهل الجنه فاطمه دا بد جنت د خدو سردار ای دغه فاطمه ډیره زیته حیاناک وا کله چې دا وفات کدا غن مخ کی وصیت کړ چې ولما بد شپې خقوی دورز بما نه د پن کوي اس نه چې زما په بدن باندې کوم صادر پروتی هغه باندې پردو سړو پاغه باندې نظر ونه لګي اما په تیر کې به زما جنازي کټوړی باز علماء دا هم لیکلی دي دا په زنانو باندې کوم ډولای شانه چولې کی وی دا هم دا دغه وصیت چې ما باندې داس د کجور داس خامبیر باندې واچو چې دغه د پاسه می صادر راشي چې زما په جسم باندې کوم صادر پروتی چې په دې باندې چا نظر ونه لګي نو دغه بیبي به هم دا رنګ چلو شو دا به ځکه وفا شو دا به د شپې د علي رضی الله عنه دغه بیبي دا ډیر عزت عظیم شانه زنانه ده نو کله چې دا وفات شوه او د شپې مختصر صحابه کرامو ډیر عزت خبر نه وشوي او کله دا قبر تک ورکوزه کړو او قبر کې وسپارله اخره کې ابو ذر رضی الله جلیل القدر صحابي دی هغه قبر ته سو خبره وکړلې وی قبر ته تا نن پته لګي پتا کې نن موږ سو کې خو پتا کې موږ د نبی له سام د زړه ټوکړه فاطمه رضی الله عنها کې خدلا ای قبر پتا کې موږ نن د شیر خدا علی رضی الله عنه د کور والا کې خدلا د حسن او د حسین مور بی بی نن هغه تا کې موږ د پن کړه ګوره قبر ډیره گزاره ور سره وکا چې ابو ذر دا خبرې کې قبر ته د قبر نو ته غیبانه حتیفی आवाज ورته شو یا ابو ذر ای ابو ذر زد نصب او د حسب زینې ما زد حسب او د نصب زینې ما انا موزع العمل الصالح زد نیکو اعمال زې ما مال چې څوک راضي ځان سره د نیک عمل وروړي د حسب او نصب باندې کار نکي څنګه چې د حدیث کې بیان سن الانکه د نبی له سم د خاطر باغې د اوچت مقام ملو شوی خدا د دی وجنوي چې دنیا خلکو ته په دې کې او پیغام دی چې دا څه نه ده فاطمه خو خپل نیک بیبي وا د الله نه ډیره یریدون کې وا ډیره عبادت گزار ډیره حیا نه کوا لیکن ای او دنیا خلکو ته کدا پیغام دی او نبی رسول سلام دا پیغام ورکړي من بت به عمله لم یسرع به نسبه سوچ د عمل د وجنه رسته پاتې شو د نسب د وجنه مخکې تلې نشي الله جل شانه زمونږ استاد سبحانه باندې رحم وکي هاذا واخر دوانا